بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وخير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى بعد نن بإن شاء الله نن درس چې دی هغه دموږه په سیول 3D کې یو اکسټینشن ده په نامه د هایدرافلو اکسپرس د بده انشاءالله موږ تاسو کار وکړو چې د همدې واټر ریسورس د برخې وړوکی اکسټینشن ده خو ډېر یعنی موږ ډېر کارونه آسانه کوي او په ده کولی شو موږ مثلا د پلچک ډیزاین هایدرولیک ډیزاین د کانال هایدرولیک ډیزاین که هغه اریګیشن وي کل مطلب واټر سپلای نور کانالونه وي یا اسټورم واټر کانال وي هغه ویر او هایدرولوجي په هایدرولوجي کې په دوه میتودو موږ کار پکې کولی شو هم ریشنال میتود چې د هر بنریا دپاره ده او هم ایس ایس میتود چې هغه هم د هر بنریا دپاره کولی شو هم د رورال ایریا دپاره نو دا دوه هایدروګراف جنریش هغه تحلیل انالیسیس پکې کولی شو نو ورځو دا اکسټینشن چې د سیول 3D ده کله مو چې سیول 3D را خلاصه کړه دا هم چې را خلاصه کړه دلته راځو د هغه په نامه د انالیسیس په نامه یا انالایز په نامه د انالایزم چې کلیک کو دلته راځو په نامه د ډیزاین دا سټوریج دغه هغه هم دلته موږ کولی شو ډیم ایریا الیویشن کار بیا سټوریج کپاسیټي کار به دلته تحلیلولی شو خو دا وروسته انشاءالله که وخت بیا به په وروسته درسو کې خو نن لانچ اکسپرس کې په لانچ اکسپرس کې لانچ هایدروګراف هم کولی شو همدغه یوه ځای نه زه غواړم دا ټول کار کړم ساده شي له نورو په دم چې کلیک وکړو په مخکې دنه چې د پروګرام ته لاړ شو راځو یونټس تغیروو میتریک ته ایس آی ته او خپل د هایدرولوجي دپاره پریسیپټیشن یا آی ډی ایف یا انټینسټی ډیوریشن فریکوینسي ځکه چې موږ آی ډی ایف کار په دم میتود کې نه لرو انپوټس ورته دا لکه بی یو ډی یو ای پارامترونه نو انټینسټی نه راځو راځو راسن د پریسیپټیشن نه پریسیپټیشن کې موږ دا ورته دا کلیئر کوو مثلا کوم ریټرن پیریود ته چې غواړو خپل فلاډ یا سټورم واټر یا سټورم تحلیل کو هغه ریټرن پیریود کې خپل هغه ورته ډیفاین کوو پریسیپټیشن مغه ریټرن پیریود ایس ایس معمولا څلور ساعتو کې مثلا کوم ریټرن پیریود ته کال ورته معمولا پښه پنځه ویشتو کالو ریټرن پیریود دپاره مثلا د موږ زو زه مثلا زمه ریئل دا کار کوم ریئل څه معنا زه به واقعي د یوه ډیټا راواخلم هلته ما پخوا ټریننګ ډیټا ریپورټس کې دلته آی ډی ایف کار شته پنځوس کالو دپاره زموږ ګرانډ فایل ډیپ چې ده اووه شپېته اشاریه پنځه ویشت صحیح پنځه ویشت کالو لپاره د پنځه ویشتو کالو شپېته اشاریه بالکل د پنځه ویشتو دپاره شپېته اشاریه پنځه دا شپېته اشاریه پنځه چې دی ډیپ ته ملي متر او پریسیپټیشن بالکل دا کلیئر پریسیپټیشن په 24 اورز ریټرن پیریود څلور شپېته بالکل څلور شپېته اشاریه پنځه ملي متر هغه ملي متر د بس سنتي ته تغیر کړو نو دا به سي صفر اشاریه صفر اشاریه څلور شپېته بالکل صفر اشاریه بس صحیح ده په سیف کو او ښه اپلای بي کلوز کلوز دا کلیر صفر اشاریه څلور شپېته پنځه صفر اشاریه څلور شپېته کې کنه سانتي متر ولا بالکل بالکل نه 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 اشاریه بالکل صفر نه راځي شپږ اشاریه څلور پنځه بالکل اپلای دا دا پلاس کولو کې وځي پلاس کې نور کې پلاس پنځه پنځه وشتو کې کلیر پنځه وشتو کې شپږ اشاریه پنځه څلور پنځه بالکل اپلای کل اکسیټ صحیح شو
اوس راځو دم د هایدرولوژي لپاره تاره ډیفاین کړه. خو اوس راځو اول مثلا همداسې سټیپ بای سټیپ ځو. که وایې چې نه اول هایدرولوژي ته هغه د علمي لحاظه باید اول هایدرولوژي وشي بیا هایدرولیک ته راشو حسم کولی شو. زه مثلا راځم اصولي خو هغه ده. خو په پروګرام کې داسې شوی ده چې کالوار چینل انلیټ هایدرولوژي ویر ده. نو زه هم راځئ دای پروګرام په سیستم به کار کړو. داسې راشو مشکل نشته. زه راځم اول کالوار ته. سلیکټ کالوار ار یو چې سلیکټ کوي تاسو ته ماته مغه کالوار موږ غواړو چې یو کالوار هایدرولیک ډیزاین وکړو یا سایزینګ څنګه کوو. اول پایپ پارامترز ورته کالوار پروفایل په خپل په پروګرام کې شته. پروګرام کې شته اوټومات راځي. اوټومات ګور مثلا چینل باندې کلیک اوټومات راځي. او انلیټ ځکه سرک د باندې ګریټ انلیټ او ګریټینګ مته کار نه کوو هایدرولوژي وې دا کار کوو ځکه دا موږ ډېر ما اوس راځو کالوار. په کالوارت کې ټول ورته معرفي کوو. دا پر پایپ کې دا امبانکمنټ دا او کلکولیشنز دي صحیح نه. په پایپ کې چې انورټ الیویشن ډاون سټریم اوس به دا ټول معرفي کوو. دلته تار شته مسله دا به بند کړم. اکسل په نوم بدلوم. ګوره انوار تلویزیون څه دی یو یو مثلا دا کېدای شي په لیول کې اخستل شوی وي. په کابل کې معمولا 315 درش الیویشن من اټس تپاوت نه لري. فار ایگزامپل ما ومنو ته صحیح ده. لنت 15 متر صحیح 15 متر د کالورت لنت ځکه سایت سلوبونه مده نظر نیول شوی او متر کر مثلا دا پولچک چې دا سرک راس کوي سلوب یې ونیم بالکل سلوب چې دا هغه مڅونی ولا دا یو شر پنځه سلوب یو شر پنځه فیصد بالکل 1.5 داون سټریم بوت مات کالکولیټ کی الیویشن یا داون سټریم ورک سلوب بدر تا کالکولیټ کی مثلا زه داون سټریم ورکم مثلا 2 سلوب بوت مات کالکولیټ کی نا زه ورته هم چې سلوب ورکوم ځکه سلوب ډیزاین پرامتر د موږ باید ډیفاین کړته مانوئل دا به شي ډاون سټریم کې الیویشن مونږ شو رایز ته لوړوالی په ملي متر څومره ده مثلا 2000 صحیح شوه 2000 ملي متر یا 2 متره دا شیپ د کالورت باکس ارش دا باکس دا سرکیولر ده او نیمه قوسی ده باکس صحیح باکس کارکو ار سی سی او سپان څومره ده بالکل بار خیر اوسه 3000 ام ام یا 3 متر خیر اوسه. نمبر اف بارلز یا سیلز څو سیل ده یا بر څو بارل ده هغه څو ده څلور. ډراپ داون لیست را خلاصو نمبر اف بارلز 4 ان والیو دلتا شتام دی در مونږه مثلا 0.0 دیارلس ار سی سی د پرسای نو دلته اکسل کې ما ریفرنس ورکړم ریفرنسز دا کانکریټ ګراوند کانکریټ ارګیټډ میټل سموت نیچرل چینل ګراول بیډ ګراوند ګراوند سموت سوایل ډنس رینفورسمنت کانکریټ کالوار پایپ. کالوار پایپ اصلا دلته باید خاط ځکه چې یو څه مربوط کیم خو دته یې ښه لیکلی وو چې انلیټ کنفیګوریشن انلیټ کنفیګوریشن یې لیکلی وو ښه ده. خیر ته فلارډ وینګوال فلارډ وینګوال څه معنی خلاص وینګ په یوه درجه کې یعنی خلاص شوي دي یعنی 15 څلوېښت 15 درجه کې. کالوار انټرنس دلته ورته معرفي کوو یعنی د دیش درجونه تر 15 بیا پورې وینګوالس فلار. دلته ډیګره دوه مطلب لري. یو ډیګری معنی لري بعض اوقات که هایدرولیک تاسو مخکې شي دومره عدد ضرب د ډایمنشن معنی لري ګوره دا بعد سوري یعنی ملکه لپس پلس کې چې موږ په کانکریټ په سیخ باندې کې لري یو شی مثلا شپږ ډی لپس پلس باید شپږ ډی یعنی شپږ ضرب د ډایمنشن د سیخ صحیح. دلته هم ډایمیټر دا ډی کله وخت په هایدرولیک وای 0.3 د ډی د ډایمن د ډایمیټر د قطر د پایپ یا د کالور ته خو دلته ډیګرین
چې بده کې مسحت کوم وخت بیا ټاپ الیویشن. ټاپ الیویشن نو څومره ده؟ 15 متره. ټاپ الیویشن نو به ریفرنس ټاپ الیویشن 15 متره یعنی امبانکمنت صحیح یا سرک ټاپ فارل. ټاپ ویت څومره ده؟ 9 متره. دا 9 متره. کریست لینت 12 متره. کریست لینت څه معنا؟ شولډر پلاس کارجوي یا داغه داغه کله که اور ټاپینګ کوي دا ویار شکل پیدا کوي نو دا بیا کریست شکل نیسي. بل راځو یعنی په امبانکمنت کې اوس د پایپ برخه خلاصه شوه. په امبانکمنت کې ټاپ الیویشن معرفي کو، ټاپ ویټ هم ورته معرفي کو او کریست لینت هم ورته معرفي کو. اوس راځو کیو مینیمم میکزیمم انکریمنټل یا انکریمنت. کیو مینیمم د موږ څومره ده؟ لس متره. لس کیوبیک متره پر سیکنډ. لس کیوبیک متره پر سیکنډ. او کیو ماکزیمم هم نوي متره نوي کیوبیک متره پر سیکنډ. او انکریمنت چې څومره ده؟ یا دفاس دفار راځو ټیل واټر. ټیل واټر نارمل ډیپ، نارمل ډیپ معرفي صحیح ده؟ نارمل ډیپ دا اوس چې څنګه نارمل ډیپ څنګه هغه معرفي کی یا څنګه مثلا کراون څنګه زیرو او څنګه ډی سی پلس ډی تقسیم په دوه دا په اربان ایریا کې معمولا چې فل فلو پایپ یعنی پایپ مکمل دومونه ډاکي او رژیم سب کریټیکالي اوس دام چې ورته معرفي کړل ورته ویران مکمل ګوره کالوارت موډل شو امبانکمنټ موډل شو ټول شای مثلا دلته اوس راځو ګوره دلته په آر دا د ریټینګ کارف ده راځو یا پرفارمنس کارف تر ده دا اخری یعنی نوی ګوره ټوټل کیوبیک متر نوی کیوبیک متر پر سیکنډ. انکریمنټال څومره چې موږ یعنی یو متر یو یو کیوبیک متر پر سیکنډ ور زیاتی تر نوی پورې رسی یعنی د لاسو نه تر نوی رسیږي یو یو متر د ته پوت یو یو متر ګوره ناتیا اتا اتیا ناتیا نوی صحیح شو دغه اخری تحلیل مو ګوره دلته اوتومات اوټلیټ انلیټ کنټرول کې په هایډرولیک د کلورټ کې دوه مهم غری حالتونه یو انلیټ کنټرول یو اوټلیټ کنټرول دا او انلیټ کنټرول کې بعضه پارامترونه دي په اوټلیټ کنټرول مثلا بارل شیپ ان والیوم یعنی ټایپ د مټیریال سلوب ویلاسیټی اوټلیټ دا ټول تاثیر پکې دا بعض یعنی دا ټول فاکتورونه دا پروګرام خپل تحلیل ای چې انلیټ کنټرول ته کاوتلیټ اوس ګرل ته اتومات ولیکل شو چې کالوارت انلیټ کنټرول ده صحیح ده زه بیا انلیټ اوټلیټ کنټرول ایچ ڈی ایف ایچ ڈی ایس 5 فدرال هایوی وګورې دا مې درته چاوله په کې شته چې انلیټ کنټرول څه وخت کیو اوټلیټ کنټرول اوس دا ایم کالوارت شته انلیټ کنټرول اتومات دا تحلیل وشو پرفارمنس کارو هم ده دا مخته په هر الیویشن واټر سرفیس پروفایل کې مخته الیویشن کوي چې په کالورت کې سټراکچر دی لاندې او په کوم ځای کې مثلا ګور حالت ا یعنی چې مخته اوور ټاپینګ سټیج او پرفارمنس د کار د کالورت کې په کوم وخت کې په کوم حالت نارمل ډیپ کې تلای فل فلو شو اې څو وخت او څو وخت یا اوور ټاپینګ سټیج شته کنه ګور د اخري مثلا موږ نه لرو اوور ټاپینګ نه لرو ځکه دا الیویشن چې د موږ تقریبا 0.3 اته شاوخه څلور اشاره اته شاوخه کده دلته ګوره پلاټ کې راشه ده یعنی ورټاپینګ نشته کو ورټاپینګ هم درته دا پرفورمنس پرفورمنس کارف چې دا تاسو ته وځي کوي د کالور کې د جریان حالت وضعیت ورټاپینګ باید هم نه لري نه کول لري بیا به ویر په شکل ډیزاین کې او بیا ویر کی یعنی بیا دا سایټس لوبونه به څه کوي هغه کیږي به پروټیکشن کیږي ما چې ځکه چې دا اوړی مې فشار ورې دي ځکه دلته هم سکاور صورت نشه مخصوص پاور پلیټ دا د سیکشن دی دا کالورت سیکشن دا سیکشن دی نه بالکل بالکل دا سیکشن او کالورت دلته اوس نمبر تا ور 3D نه دی ها دا کالورت 3D نه دی نه 3D نه دی دا سیکشن دا هغه 3D خو یو سکیماتیک ویو دا ایکس وای زد هغه یو 2D انالیسس دا انالیسس به پارکل دا پکات سیکشن د کالورت کراس سیکشن بالکل وز دته یو نمبر کوم مثلا کالورت
ورته وایم فایل سیو پر ډیسکټاپ ورته وایم په دا کې بیرته ران کو دا نوم به مو اخلي دلته وینې او دا به سیو ډیسکټاپ کنټرول می سیو اوکی دا سیو شو څنګه فایل مو چې مونږ وسط سوی دا ګوره دا ار انکریمنٹ کې مغه یو یو متر کیوبیک متر پر سیکنډ ور زیات شوی ور زیات شوی تر څو چې نیو تاسو ان د لاسونه تر نوی یو یو کیوبیک متر پر سیکنډ انکریمنٹ مونږ ورته مرفي کولو شو دا زیات هم کو انکریمنٹ او سانتی متر باندې دی کیوبیک متر پر سیکنډ فلو دا کیوبیک متر پر سیکنډ سی دی فلو دا دلته ګوره باکس دا تور اجل یا هایدرولیک گریډ لائن دا او امبانکمنٹ دا شي اوس راځو چینل ته چینل کې ریکټینګلر دا ویشپ ټرینګ ویشپ دا یا ټرینګلر ټراپوزیټل دا بل چې دا ګټر سیستم دا سرکولر دا او یوزر ډیفاین دا خو اسانه دی راځو دا یوزر ډیفاین سیستم ته موږ خپل یو شپ څنګه پکې دا ډېر مهم راځو اکسل ته زه غواړم دا شپ کې موډل کړم دا شپ نظر هم دغه ډیټا ته شو دغه سیکشن ته ساده سټیشن دا ویلې شان دلګې فراس ښه دا شپ غواړو موډل دا سیکشن دا اریګیشن کانال دا د بیا رې لپاره دا زه غواړم د هایدرولیک ډیزاین سایزینګ نظر هغه فلو ته جریان ته ځیب کارلار مثلا غواړم یو څه لا بیا کیوبیک متر پر سیکنډ ډیسچارج ورسوم اخري نقطې ته سایف معمولا کانال خو په سیکشن متفاوت کې ډیزاین کې مثلا د اوله سیکشن نه نیول تر اخره د سیکشن مطلب څه ده نظر جریان د بو نیاستا د کوچنی کې اول کلون به شو خو ته مو اخرې پروژه نه رسه به مونږ اندازه کې اب در اخر جریان پروژه نه به سیکشن وایز مثلا ما سیکشن ډیزاین وکړم مثلا تر 7 کیلومتر یا تر 100 کیلومتر پورې مثلا ضرورت لرو 100 کیوبیک متر پر سیکنډ ډیسچارج پاس دغه ضرورت لرو مثلا اتیا اخر تقریبا صفر ته ځي کنه یا هغه ته مثلا لاس مثلا کمی صفر ته ځي هغه کم حالات هم باید معمولا دا چې مثلا سل متر سل کیلومتر پنځو ستې شلاس کې مغه سیکشن ځي خدا موږ مثلا تاسو فرض کې مغه سیکشن ته ځي بټومیټ څومره دی موږ معرفي کړه چانل ښه بټومیټ نه لرو ځکه یوزر ډیفاین دی صحیح ده سیکشن معرفي کړو صحیح ا ډیټا تر ازو سیکشن بټومیټ په دونه رزق چې بټومیټ هغه وخت کې چې موږ هغه ورته معرفي کین ګرده اوس نه معرفي کی چې پری ډیفاین شپی اما موږ یوزر ډیفاین یوزر ډیفاین ډیټا تر ازو دا کلیک کوو دل تر ازو سټیشن دی سټیشن دی څونه شیرو دا لاس 15 لاس تر 55 سوره لاس 15 لاس شل پنځوشت پنځه پنځوس تلویشن لاس اوله چوکی کوشش وکړ شاید یا چې پر چوکی کښېنې څنګه او پر دغه چوکی باندې چې کښېنې شاید هغه سم مناسب وي څنګه دی انشاءالله اواز دغه ځای ستاسو لپاره مناسب دی دا سټېشن ورته مرې اوس الیویشن ورته مرې لاس اتا فور بیرتا ایټ سم ایټ سیمیټریک ته صحیح ده 10 اوس راځو مننګ رفنس ورته معرفي کوو 0.025 صحیح دا وشو اوس راځو څه معنا یعنی دا ګوره څه مونږ ورته معرفي کړه 0.0.5
ورته معرفي کړای چې مات څه کړو. دوه اته دي، دوه څلور دي، دوه اته دوه لس. بلکل نه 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 زما ورته معرفي کړه. ده ان ویلیو صفر اشاریه صفر پنځه ویشت، یعنې صفر کلی نه آنلاین چانل ده، صحیح ده؟ یا کانال بلکل صفر کلی ده، یعنې کلکه ان ویلیو ورته معرفي کړه. الریډي سلوپ چې ده صفر اشاریه پنځه لس فیصده ده. ان وار ټلویشن څو ده؟ ان وار ټلویشن څلور ده، بلکل ده څلور، او ده صفر اشاریه پنځه لس. ان ویلیو چې ده کار ډیفاین شوی ده، صحیح دا مو معرفي کړه. کیو ورسس ډیپټ، کیو ورسس دلته څو حالات دي ګوره. موږ ورته نون کیو، کیو ورسس ډیپ، کیو ورسس څه شی ګوره، دلته څو حالات درې. کیو ورسس ډیپ نون کیو، کیو نون ډیپټ نازیم کیو ورسس ډیپټ، کیو ورسس ډیپ بالکل جریان په مقابل کې د عمق خیر دا نه زوان دم مکه ماته نون کیو کا زغړم چې دم هغه جریان چې دا معلوم جریان زور رسم تر اخر خیر جریان معلوم څومره دی؟ یو سل اویا کیوبیک متر پر سیکنډ، یو سل اویا کیوبیک متر پر سیکنډ. زورتا عمران دا ډیټا یې موږ د کیمو خوا کړی ده، تاسو چې ورواچول دا موږ زه اوس ټول درته نوټ دا سیکشن ډیټا موږ څه کوو؟ سیکشن ډیټا خو د اوټوکاټ ډرافټ انجینر یا اوټوکاټ انجینر ته وایي چې موږ ته دغه رقم سیکشن به موږ ټاکو. هایدرولیک انجینر ډیزاینر ورته مثلا شیپ په طور ته ډیفاین کوي، هلته معلومیږي چې مثلا دا سټیف کلی ده ګوره، موږ سټیپ ورکړه چې دا سټ د سلوپ ان هغه د پاره سټیبلټی د پاره دا کړی، دا بینچ دا ګوره بینچونه ورکړه، بینچ هم ورته ورکړه یا سټیپ هم ورته ورکړه. دا د پاره مثلا دا کلی ده د خاطر چې دا سچوریټیډ شي سلایډنګ ونه کړي، دا ورته معرفي کړه. نو په دغه خاطر دا به موږ ورته معرفي کوو پایس ډیزاینر، شیپ هم ورته معرفي کوو، او د کانال مکتب څیړو. مثلا ما دا مکتب ورته ورکړی چې دومره خو دا هایدرولیک ډیزاین وروسته ما ته معلومي چې اعظم دغه ډسچارج مثلا په دغه الیویشن کې چې دا مور ډیفاین کړی کولی شي کنه، و مې کتلو مثلا کول کنه بیا ټرایل کوو یا مکتب غټو اباد چېرته مثلا دلته جی اوبه زیاتی یا به عمق جوړوي یا به وایډ زیاتوي. هغه حالات پایس د ډیزاینر موږ ته معلومي چې کوم اقتصادي راځي او سټیبل راځي. نو دا وشو دا یو سټاپ شو. اوس هغه ځای بیت شو، اوس راځو موږ یو اریګیشن کانال مکته تحلیل یا هایدرولیک ډیزاین کوم کو او که ورته وایي چې همې تحلیل شو همې ډیزاین هم صحیح ده تقریبا. او تحلیل په دې معنی چې موږ وڅېړلو چې آیا دا سایز کفایت کوي که نه، دغه جریان د اوبو دپاره مقدار چې موږ یې رسوو په دې کانال کې دا بیا رایې دپاره چې هغه یو سل اویا کیوبیک متره پر سیکنډ شاید څنګه دا تعین شوی، دا نظر د مځکې په مساحت دا بیا رایې د مځکې او نیډ کراپ واټر نیډ پاساس ایواپوریشن دا ټول فکټورونه دي چې دغه کې بیا موږ هغه د ایریګیشن د اوبو مقدار ته چې منطقې ته ضرورت دي دا اوس راځو. انلیټس دا د سړک مربوط بخش چې ګریټینګ د ګریټ انلیټس دا ګټر چې سرکو په بغیر کې کار کوي او دا نه غواړو راځو نه دا کار او بالکل یو بالکل خیر اوسه. اوس راځو هایدرولوژي ته، دا سره کار نشته. هایدرولوژي ته راځو، دلته اس اس میتود هم شته او ریشنال میتود او موډیفای ریشنال هم شته. دا ریشنال ده، دا موډیفای ریشنال ده، او دا اس اس میتود. موږ راځو اس اس ځکه ریشنال ساده میتود دی تاسو کول که زه ایس ایس دلته موږ وڅېړو انشاءالله. موډیفای ریشنال او ریشنال چې دا ډېر ساده دی او د یو کیلومتر ماکزیمم یو کیلومتر ایریا دپاره دی، دغه نه اضافه کار هم شي. اوس راځو اده دپاره، اده دپاره مخکې د مخکې چې دغه کله ځکه موږ باید ایریا معلومه کړو، ښایي کومه ځای معلومه وو. کرم نمبر کولای شو مشکل نشته، ټایم آف کنسنټریشن څنګه محاسبه کړو، او ډیستریبیوشن او دا شان او شیپ فاکتور. دلته راځو دنه مخکې راځو چې شته ګوګل ارت پرو برا خلاصه کو لارې تاسو ګوګل ارت پرو نه لارې اپلیکیشن به زه تاسو ته درکوم. او مشکل نشته، نه ډاونلوډ کریک مرکته ضرورت نه لري چې
دا اوس ولګي او اوس راځم یو ځای په نخا کړه یم ډیزایر واټر شیټ تار تار په دې ډبل کلیک کوم ماته راسن ځغه وړم چې په دې کلیک کوم ډبل کلیک اوس ماته ماته ما واټر شیټ راځي ګور زه وړم ایریا لانګس فلو پاس یا هایډرولیک لینت د ټول راځه زه وړم دا واټر شیټ چې شکم مود هغه کوم تحلیل دا واټر شیټ ډیلاینیټ یې دلته کوم دام کړه په هک چې مس کوم ډیلاینیشن اوټوماتیک زده کړو وړو منولي یو وخت ضرورت کی راځي دا مو صحیح شو دا په کوم بټنونو کې دلته یو هغه نه زه بټن بل شي شفت کې ما پلان اوس 3D را غره شفت په ترتیب مې دلته په شنه لري شکی رات کلیک وردا په دزمن زوم اوټ په شفت ها شفت ور سره نشي شفت سي زه غواړم چې پلان وکم تاسو چې دلانیټ زګه په 3D کې کې بیا شي بیا غلطي دلانیټ لاين زه غواړم د پلان وکم شفت هولد شفت اپ کرسر لفټ کلیک سي وز غړم د ډیلاینیټ کما راځم ورڅ ورته دلته ګور دل درځو 8 پالیګون 8 پالیګون ز ورته وایم ټراینینګ پروجیکټ پروجیکټ واټر شیټ شیټ ښه کلر سپیل ترځم ایریا زم فیل نا د اوټلاینټ صحیح او لاین چې دا ټای کلر زم ریډي او ټیکنیشن 3 ویټ او راځم شیروک وګورم مې دغه د ډیلاینیټ ساعت باید میبرم یک ساعت باید که برم باز در دو ساعت پیش شما میرسم سهیش و سورتوی اوکی یه نو ساعت باید که برم دیم سهی؟ داموش واټر شیټ هم ډیلاینیټ کړ که په 3D کې هم وګورې دا صحیح شو صحیح دام ډیلاینیټ اوس راځو موږ کوم پارامترو ته ضرورت لرو ګور دغه پارامترو ته دلته څه ویل ایریا ده په هکتار کارو نمبر خو ټایم اف کنسنټریشن ده په منټ distribution type am shift factor am da da shanta zarurat la us dalta che da ga bal che da ga the time of concentration de masibe de paragora da selection de masibe user zarurat da lag method gora pa lag method ki che time of concentration masibe masibe ki awal badariya da sha masibe be gharazu che sanga urta zarurat us longest flow path ya hydraulic length masibe ka da tarazu tal tarazu path 8 path ورتوام لانگست لو پاس ستان زورتم دا دا په مشکل کې ټیکنیسم دا پینځه صحیح او کې کوینه تاسو دا په دغه سټریم باندې ګورئ نو ورډیټ دقیق خو بلی کنه بله څومره دقیق وو شي دا غلنت د سټریم ما غو مرغ کی چا ټایم اف کنسنټریشن دقیق مصیبه کی
موږ به دغه سټریم هغه کړو فالو کړو. یو څه خطا خو ټولو انجینري کارو کې خو په اکثرو کې هغه چې اتومات هم دی یو څه شتاب کې. دغه لنګ سلو په داس راځي دغه نه موږ ته معلومی کنه. اوکی صحیح د شفت ګور اریام د لاین ایټم کې صحیح د سټریم شو اوس ګور کبه د باندې پروفایل وګورم شو پروفایل ګور اوست ګور یو اوټلیټ نه الیویشن هم درته خیس لوبم خایدا سپار نقطه کې تر اخر دا وک اوس د زنه چې وړو اریا وال مسبه وړو اریا معلومه کو صحیح ده. پند ٹریننگ پروجیکٹ واٹر شیٹ رائٹ کلک ورته وای پراپرٹیز دل د ورته وای میجرمنٹ ته دل د ورته وای ام ا پارامیٹر نه ام ایریا په هکتار باندې څو هکتار شو شو شپاسو پنځوس دل ته چکو ایریا شپاسو پنځوس هکتار خیرس پر نمبر کاونه شو مونږه د ورته ماسه بام کو او زه ورته وایم بیسډ انس سایل ټایپ اند لند کاور مثلا فار ایگزامپل 77 وان فیصد صحیح شو ښه ټایم اف کنسنټریشن میتود لاګ میتود یوزر لاګ تی ار 55 کریپ کریپچ زورتم لاګ میتود ښه ټایم اف کنسنټریشن چې ما سبا کو دلته بکلیک چی شتم زره ته بسین سلوب اوریج سلوب او هایدرولیک لند راځه دم شته دم بند کو اریام واخستله صحیح شو اوکی اوس غواړم دلته راځم دلته راځم ګوره ډیسټنس څومره ده 4.9 کیلومتر 4 یعنی په لین په متر باندې 4.0 اول به سلوپ ورکو به خنه سره سلوپ څومره ده ماکسیمم اوریج سلوپ 2.2% خیر اوسې 2.2% او هغه چې دا 4.2 اوریج لینت او لینت 4.5 کیلومتر 5.0 خیر شد 2.2 او دا 5.0 صحیح کمپیوټر نش پته دقیقه ټایم اف کنسنټریشن صحیح اگزیت ډیستریبیوشن میتود ټایپ 2 دا هم په یاد چې مخکې پرې غېدلې صحیح ډیوریشن 24 اورز ځکه ما وی سی اس هغه چې دا ډیوریشن چې دا 24 اورز د ټایم اف کنسنټریشن پورې وړاندې لري شپ فاکتور ډیفالت 4.4 اتیا واله دا امو موږ ماونټینز ایریا د پارا ښه شي ما زه د دالت میټول تشریح کړه ایریا انډر رایزنګ لیم ښه لیم دیس فاکتور از هرر فور مثلا فور ایگزامپل شپایزر فور ماونټینز واټر شیت موږ دا څوشته شپاک سوت او درې سو چې د فلټ ایریا د پارا دا اتمنه او سات نور څه ویدې دا زه بیا ان شاء الله وخت ولګرسته به په ټریننګ مستر تشریح دا شپاک ښه فریکوئنسی ریټرن پیریود څونه پنځه ویشکاله سای ران هایدروګرافي جنریټ کو څومره شو کیو دی ورونه شو غو خو زه اوس پغره ځم یا دا یو برخه ده اوس راځم څو شو نو نه سره 14 کیوبیک متر پر سیکنډ دی موږ د چارج شو اوس دا دا واټر شیټ سای ان شاء الله تر دې زه خو څنګه نشته د چارج معلوم ک انجینری په پښتو کې هایدروګراف جنریټ کو صحیح شو او چا ویل چې پښتانه نه پیږي وای کدوې تکړه وای وای شان د پښتو زما مجبور نه لګو پښتو ما په خوان دری کاو اوس ولګ دغه په پښتو کې درځي ګسره څنګه سم
Пуштану кейц инженери. Я говорю, только бум, так как учитывая устав, я как мазак коне могу, что кавлан мода дарис я тренинг города. Боз я касе, да, твиттер наш так, когда говорит, как и паштуна, бисорчи ми будут. Пиар публикешано, китаб, чизор, ахнаман гора бада. Могу, что хай бур, а это инженери дар пашту. И мазак, да, ха, и чишу, да, устав, ну, и гидрографом генерирует, когда назар бе энами эриа, назар бе энами мушахасате, энами ватершит. Та инжа шот, але мяем чи меконем? Але таргет кю? Таргет кю чи мало? Ма, масалан, мехаем як резервуара, я сториджа тахлил буконем. И сторидж, масалан, чи кадар аб баи инфлю меша, чи кадар аутфлю меша, чи кадар сторидж зарат арем? Outflow که ما define میکنیم مثلا outflow را ما چند اینجا define کردیم 9 کیوبیک متر پر سیکند خب 9 کیوبیک متر پس ریلیس میشه از این میبره outflows چقدر ضرورت به ذخیره داریم ای خیر ببینیم میکنیم نو خیر ببینیم run پس چقدر ضرورت داریم storage required storage 45.49 کیوبیک متر حجم ضرورت داریم چقدر اقا ریلیس شد نه؟ یا ای اوتفلو او ریلیس شد از اندازه گیری؟ خیر ای خو یک چیز هست ما مثلا می راوتنگ در راوتنگ ما می هست چقدر دبان دیم راوتنگ چقدر ریلیس میشه مثلا چقدر با بیاری چقدر با واتر جن یعنی مطلب پوز جن صورت میگیره ایواپوریشن صورت میگیره ایواپوریشن بالکل ایواپوریشن ایو هم د زیاتر چی بندهای کلان مد نظر گرفته میشه انفیلتریشن انفیلتریشن در دیم سی پیج با سیستم سی پیج تحلیل میشه انفیلتریشن او با شکل سی پیج اور اما سی پیج در تحلیل رزروار انالیسیس کپاسیتی انالیسیس مد نظر گرفته نمیشه اما در رنوف انفیلتریشن هم کارم نمبر است که 77 چی مانه؟ این 77 فیصد رنوف است 23 فیصد ما چی است انفیلتریشن است؟ در رنوف؟ آه؟ رنوف این مانه کار نمبر چی مانه شمیز؟ که 77 فیصد او هم یه فیصد رنوف ده او دروش فیصد انفیلتریشن او انفیلتریشن تکنیسم ده سایل چه ده ده پینزل است چاپ سایل که ده چه معمولا ده پینزل هستن تا دشو سانتی پوره در تاست خیلی دوشو اوز رجو ویرد ویرد با موایو خیلی دو بزیو نموار کم ورطا دارتا هم Air Training Project Watership های درو گراف سی ران سیف اوک پده که خو انشالله اگه نشته استاز چه سوال چه نیوکه سوال چه رجو ویرده ویرد کم دسچارج تحنه ویرد دسچارج ویس رجو ویرد دسچارج من تحلیل او مثلا دلتا یا ویرد شکل ما مکرد دای سیکشن دا سای دا تولی قطعی دا او دای چه دا عرضی قطعی دا بیم پروپوزیتال لین یا زون کای نه نو ده هم سیکشن او ان شاء الله ریکارډینګ با او شروع ده بالکل اوس زغونم په دغه مشخصات یو ویر فلو معلومه کوم ډیر ساده ده غلطه پک ما دلته معلومه کړی ده دلته نظر په دغه فرموله ساده فرموله ده خو زغونم په دغه پروګرام کې تحلیل خو ویر ازورتم ټریننګ داورتم خیلی داورتم تروپوزیت کرو امدم شارپ باتم لینتی لاس میتره اولو کچی او باتم لینتی لاس میتره نو دا پروگرام تا مخی دا مخی نجور کرده دیگه لاس میتره او دلتا پروگرام او دلتا اکسیل که ما یا آور داره دا فرمولا دا دا فایل شریک دا خود دا چول دیتا که دی دا چول دا پر دیتا که انکلود دی بلکل تاپ و دیپ توتال دیپ پیچو دا درهی میتره دل بچه درهی میتره درهی میتره او سایت سلو بی لکه چی چلور نسبه
یوتالور ور که شش کالکولیشن اوس کالکولیشن کی موږ څو ورو کوم میتود باندې ورو موږ ورته وای کیو ار ډیپټ زنده د ور ډیپ مت نه معلوم دا مهم ده پر کی چې زما دوم کې کوم په نظر دغه ډیسچارج کوم ها زم انکریمنت چې څومره دای موږ انکریمنت 50 صحیح کام ران اوس وګورو چې نظر ام دغه څومره ډیسچارج یو سل څلور شه دی ویار فلو دای موږ کی ویار دا ګور دا سه ورو ورو کمی زیاتیا انا دا ماکسیمم بالکل دای مینیمم دا بالکل موږ انکریمنت چې دا 50 کیوبیک متر پر سکند انکریمنت ورکړه نظر ډیپتا څه زیاتی به څه زیاتی اوس په دې کې فلو ولاسټي په نظر کې نور شوه او نو ولاسټي خو نظر ما ولاسټي هغه تاسو مقدار دغه کې سایزینګ کې سلو په ولاسټي باندې تاسو نه خپل ولاسټي او ایریا د سیکشن دا فلو او دا هم دا اکسل کې دغه مثال دا دی تقریبا یو سره څلور شره دی درې څل صفر څلور دا یو سره یو سل څلور او شر درې صفر څلور دا ماکسیمم دا مان دا ور فلو شو سیف اوکې و من لای توفیق کله دی وکړي چې پتنګ شي نه وي نه ډېر خفانه شو دا وشه نه دک نه ورده وشه نه ډېر سلامات را الله مو ساته څنګه وشه تر تلونکي درس فی امان الله السلام علیکم ورحمت الله دا فایل مې ته نه